السلام علیکم ګران مینوالو، نن موږ په ضلع باجوړ تحصیل برنګ میمولو کې ولاړې. دلته یو پر امن احتجاج سٹارټ دی. احتجاج د څه شوالې سره دی؟ هغې حوالې سره موږ تاسو ته معلومات درکو. چېرته هم د پروګرام تر اخره موږ سره اوسئ، خو زموږ سره د برنګ اولس او د ټول باجوړ مشر چې کوم دی حاجی جمعه سید ایسه موجود دی، هغه طرف ته ورځو. السلام علیکم ایسه. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو تاسو ملکن ټی وی والا موږ شکریا ادا کوو چې موږ لم ټیم راکو. زمونږ قوم راوتی دی، دوی ته ستونزې دي، د بجلی ستونزې دي وته. نو دوی بیا ماته ټلیفون وکړو، نو ما ورته بس ټیک تیار تاسو ولا تار راوړئ او چې سینګ به بدل کړو. وروره مونږ خو وایو چې زمونږ یو ایم پی یو ایم این اے چې هغه ایک سین ته اجدو ته ټلیفون هم وکړي، دغه ټرانسفارمر به هم راوړي، دا تار به هم راوړي، دا هر څه به راوړي. خو چونکې زه بس هغوی ته به ټیم نه میلاویږي، هغوی به وسته راځي، کمزوري به. نو ما دې قوم ته وی چې بای دې تار راوړه او دې پیمنټ به زه وکړم. زه وته ویم چې بای که ټرانسفارمر دې خراب وي، زه ولې سړی را لېږم ابه کوس کی او هغه به زله منګه ساس کو. باقي رونو داسې مسلې دي چې اوس برنګ کې ټوبیلې منظور شوي دي. نو په 45% بیلو د هغې شیشو ټنډر شوی دی. روړه چې 45% بیلو شوي او 10-15 په پی کمیشن راشي، 10 په ټیکهدار ګټي، نو دا 100% ته لاړې. په 1.5% به زما قوم ته څه کار وشي؟ په 1.5 لاکھ روپۍ به دغه اوبره وخیژي زما د خور مور ته نه شي راخیژولی. موږ دا سوال کوو، ایمینې ته، ایم پی ای ته، ایم ڈی سی ته، ایکسین ته، ټولو ته دا سوال کوو چې مهرباني وکړه دا ټنډر یې واپس کړه او په دې داسې ټنډر وکړه چې دغه 1 لاکھ روپۍ د عوام ته ولګي، دا هغې به څه پیدا وشي. نن په منا کې په کمال دره کې ډیم منظور شوی دی، په 45% هغه تللی دی. وروړه په 60% ته به ورسي، په 40% به دی ماله څه وکړي؟ دی به له صوابۍ نه شګه راوړي نه شي راوړی، دی به له د پلان کرش راوړي نه شي راوړی، دی به صحیح دیوالو کې نه شي کولی. که د غریشو ته راټینګی قوم قسمیه درته وایم چې زه ټیکهدار په خپله ټیکهدار یم، دغه نه شي کولی. کنه موږ وایو چې بای دا کارونه دي د بیلو نه وباسي او دا دې کینسل کړي، یا دې دوی وګرځي. دغه مې مینه ایم پی دې لاړ شي په کار، لکه مل لرې ته لاړ شي په کار، دی یو سکیم دې دې وګوري چې بای دا ولې بیلو تلی دی، ولې دغه شوی دی. په دې کې موږ ډی سي اب اکسینانو ته او دغه مینه ګانو ایم پی ګانو ته ریکویسټ کوو چې د خدای لپاره عوام تعالی ووټ درکړی دی، په تا باندې ډیر زیات اعتماد کړی دی، دغه کړی دی. زه خو تا ته قسم کوم چې زه نن دې قوم ته نشم ودرېدی. دې قوم چې کوم احسان په موږ باندې وکړه، 15 پیرې یې رمنې وکړه، 1 پیرې یې رمنې ونه کړه، نو اخر د هغې دال دی چې زما رون به وی زه تې ګېډی د سر نه د خور مور نه کوزومه، زه به ولګې سراولمه، زه تې د اوبو منګې کوزومه، زه به ورته سولر لګومه، زه به ورته پیپ لګومه. یارونو د خدای دپاره په دې قوم رحم وکړه او دله ورکړه. دغه د 1 لاکھ روپو سکیمونه دي ولا کړي دي، دغه وته اوس پوره وکړه چې د ته اوبره وخیږي، دله نور کویانو که نور ولا وکړه، او که دې هیڅ هم بس نه کیږي نو 15-15 شپږ شپږ شیشې ولا ورکړه، دی به پرې ځان له اوبره وباسي. مې رور ګورم، مې بچی ګورم، مې تره ګوره، دا زموږ رونه دي او په دې هر وخت زموږ آیا او عزت ساز دی. او الله له به ورځو ورځ د قیامت را روانه ده. زما دې په خدای قسمي د دوی به لاس یو زموږ به ګریوان وي، عمر له بدزي دا مسله، ځکه دوی موږ ته مشران وای. نو چې موږ دله وینا نه کوم او دله خبره نه کوم، دا آواز نه رسومه، نو ورځ په قیامت په زه څه جواب ورکوم دې قوم له، او الله له به څه جواب ورکوم. باقي قومه اویا کاله دله مخکېم څه نه وشوي، خو یو عزت دله رالی اصل قومه، او هغه عزت ته وګاټه. چلو دوی به هم تیر شي، بل به هم تیر شي، بل به هم تیر شي، او الله دې تاسو آباد لري او الله په عزت کې لره. ایمرجنسی څه اکسیډنټ شوی دی، که بل څه حادثه راغلی ده، سیوا د جمعه سید جنا موږ له هیڅ چا څه کومک او هیڅ امداد نه دی کړی. دا عزیز مسید بس غره شکریا ادا کوم چې هغه رالی او زموږ دا خو یو بیله
او هغه یعنی په فوراً حل کړي نو موږ را دقه سي د ای پی ای په کار دی موږ دقه سي مشر په کار دی موږ دغه سي او کس په کار دی چې هغه فوراً زما غم خادي بس نه ضرورت ته ودري او هغه فوراً حل کړي نو دا جی جو مسجد موږ ته شکریا ادا کو او نور موږ ایم پی ګانو ایمیل ګانو ته دغه کو فاس کو چې را بس راشي او دغه سي د منداري په جوړ موږ ته ودري او هغه د کوم مسلې حل کړي منوالو دا او د تحصیل برنګ اجانو قمبر مشران چې د جمعسی د سی بي په د زړه د اتا غهراینه شکریا ادا کړل د احتجاج په څه باره کې سٹارټو دا سه به دغه چې دا پینځل سره یو شو چې بجلی کټ شوی دا ا بجلی کټ دا او په دې زارو په مینتونو ستړي شو کله دغه له یمینه ګورو کله دغه ګورو یم په ګورو کله بل یو مشر ګورو مونږ ته نه بجلی شته اسې جمع خرڅ قدرې دی نه چاله څه ورکړي چې دلته رښتیا خبرې مو وکړي نو انشاءالله چې دا ټولې ځکه دروغې بیا پکې موږ شرمېږو د دې با قاعده چې رښتیا وایو دړی وړی پکې را نه کړ دومره وړه تېر شو ما چېرې کمیشنر نه دغه را وړو خو هغې باندې ما مال ونه کړ سپا خبره ته کوم موږ چې دا اوټ ورکړو نو په دې خوشحاله وو چېرې زموږ د علاقې خلک دی یو دغه به وکړي که نه موږ دې مرد آبادۍ څه پروګرام وکړي دوی خوا تیار کارونه ورک کړ په شیشه باندې کار نه کېږي چې شیشه مې ورکړه دا چې کلي کلي ته څه ورکړي وایي یو ته روډونه کړي وایي یو ته پتهوتال دی پوچ قلم والی کسانو لٹا کری یہ جنڈا مقرر کری وہ بول دری کلو میٹر جنڈا دورا کا گوئی منگل تھا ورلو یو دو دری دلالا نے پری نکھتی ہو رہا کل الگ کتا ولی سے چل کا وہی دا بل کوئی سار تک جو رسو کھینچے جیسے خبر ہے کہ ڈا ٹول دل سڑی پیدا کری وړی روړی واغې په خلکو خرڅ کړي د مخکې نه پیسې اخیستي او نو اوړې په خلکو خرڅ کړي اکثر وی ټوله کیږي او که وسو یې څه ډېر ناکاري وشو په دې ملک کې چاته پریا وته دا د جمعې سدې له خدای کو کې چیرالې ما کاغذونه د سکول ورکړي دي د سکول کاغذونه مې ورکړي جمعې سدې ګیله او ورکړي دوه میاشتې ته پراته وې ولنه د څه کې ولنه د څه کې دې واپس راوړو چیتائی بدی قوم کی خدمت نہ کہ نزے سکوں مشر کے تو وای زو اس زو خدای کی ماتا پل پر دشپید نو گئی خان کلی کوم تو کم دارو نہیں خدای بے کی تاجی متو دا دا میمول نہ تا خبر پڑی زمون دی ماشرانو کندرندو مطلب دا چاندا وکڑا او منگا دا بجلی تنن نا پنزل لسکارا مخ کی دا پخپل اپنے مدد اپ مدد بوت لو اغاز زیتم ور سوالا په دې کې بیا زمونږ د مشرانو ټولو احتجاج وغوښو مطلب د پیسې مرا غونډې کړې خو بیا د چا وس نه کېده چې هغه د تسمرمر راوړی وای د یو تسمرمر نه زمونږ کار نه کېده ولې چې هلته علاقه غټه ده ډېرې ستنې غواړي ډېر کار غواړي خو مونږ دومره وکړه چې د کویانو دپاره یو دوه درې کویان هم کېږي دغه کړه او د هغې جراندې مراندې برابرې کړي هغې به نه چلیږي د هغې نه بعد مونږ ایم این اے رالی زمونږ به ایم پی اے رالی مونږ ډېر خوشحاله وو چې یاره زمونږ وکړه خیر کارونه کېږي مونږ ته به بجلی کېږي خلک چې مطلب دا دی په اوله کې ایم این اے رالی نو مونږ ته اعلان وکړ او خوشخبری راکړه او مونږ له خوشحالي راکړه چې بای ما ته دیارلس کروڑ روپۍ میلاو شوي دي او زه به د پینډخیل نه شارټ کټ دا بجلی راوړم او برنګ به مطلب دا دی چې دلته د بجلی به دغه کوم د باجوړ بجلی به زه کټ کوم ولې چې دلته مدام ستونزې وي دا بجلی نه وي مونږ دا په 24 ګنټو کې وایو نیمه ګنټه بجلی راځي مخ نور نه وي خو د هغې باوجود مونږ په دغه باندې گزاره کوله او نن مطلب دا دی چې هغه هم زمونږ نه کټ شو دلته د یو سرکاري ټکټ دی د هغې په سر دغه تارونه تیري دي چې هغه ناقص دي هغه شلیږي هغه د یېرې دي نن هغوی مونږ له دا اجازت نه راکوي چې باید دا تار مطلب تاسو کټ کوي دلته مونږ ته خطره ده نه او حقیقت هم دا دی که تاسو دا به مونږ تاسو ته هم ښایو چې دا تار بالکل د ټکټ په سر تللی دی او هغې کې مطلب دا لیوي ده نپری ده نو د هغوی د تا د خطرې سبب جوړېدای شي هغه تار مطلب دا دی چې به دپاره مونږ ایم این اې او ایم پی اې سره تراړو یو مین مونږ ایم این اے سره تراړو ایم پی اے سره تراړو چې رجی مونږ ته دا تار که تاسو ته بدل کوي نو دا به ستاسو مهرباني دې دپاره پنډونه هم راغلي دي او دا مونږ ته ضرورت دی اوس مونږ ایم پی اې پښتونه ولاړ دي د اوبو د لاسه هغه وچ شو خرابېږي هغوی ته چې کله مونږ ورنو نو مونږ له ټیم راغو چې بای په دې ټیم به مونږ درځو مونږ به ایس ډي او راغواړو مونږ به متا دا تار تاسو ته بدلو
هغه ورځ تیر شوې دا غې نه بعد چې مونږ هغه ته میسج وکړ چې را شې به مونږ له خوچوګرانه له هغه مونږ ته جواب کې ویل چې مونږ د دغه شی تاسو غم نه کوو خپل کار کوي مونږ سره دومره نه ټیم شو د بجلی د لپاره مونږ تر بیا ټلیفون ونه کوي د جمعې سم شکریا به پیادا کړو بیا د هغه لپاره مونږ خپل قوم راغون شو د احتجاج اراده مو وکړه چې موږ روډ بندو احتجاج کوو موږ د حکومت نه غوښتنه کوو چې آیا ولې موږ پاکستانی نه یو موږ ته خپل حق ولې نه ملاويږي که موږ پاکستانی نه یو خو بس مطلب دا چې موږ له جواب راکړي بیا رپسې دا یې مینه ګانه یې پیریګا څل راغی کایې تا دا حکومت موږ له پړ نه ورکړی وس مسله چا حل کړه وس مسله وس وس ته دې لپاره چې کله موږ احتجاج شروع کونو حاجی جو مسې چې د دوی د ترزوی دی او د دې ملک ولاقې مشر دی هغه ته پته لګیدلې دا شپه پښپاغه هغه شپې مطلب دا راغلی دی او هر بچی ته هر مشر ته سوال کړی چې بای دا مسله زه حل کومه کدا په لاس لکه یو کوم پنځل لس نه کوي دا زه د جیب در کومه چې احتجاج ونه کوي روډ تر ونه وزي نو دا هغه په وجه مطلب دا دی دا مشرانه کنټرول کړو موږ هغه ته صبر وکړو او دا ایر ته مو ویل چې کبه دې لګو راځو کې ستاسو د خبر بچلی و نه کړه نو ته مطلب دا چې بیا احتجاج هم کولای شي روډ هم بندول شي ورڅ کولای شي نو وس مطلب دا چې هغه په وجه موږ دا دګین ولا دي زه ته ورڅ د جیب راوړم چې دا شی بند کړو نه احتجاج نه کوو کومنګ برنګ د خبر ته بجلی ونه شو موږ خپل حق نه نشته شو موږ به دا روډ هم بدو موږ به دا اسلام آباد هم